تلميذ إيمانك يو سنبالك شريعتك يو تلميذ إيمانك يو سنبالك شريعتك يو بقاتل أمت بحر حالت كي أما دايو السيد محمد رسول الله يو السيد محمد رسول الله يو دحق مخي تدعليو وجن كدا تجعليو لخر دزل جلاليو لخر دزل جلاليو دحق مخي تدعليو وجن كدا تجعليو لخر دزل جلاليو لخر دزل جلاليو ويشوي دا وطن او دين دا مني بمعنايو عسكر دا محمد رسول الله يو سلبي دا إمارتيو سنبا سنبالكو شريعتيو تلميذ إمارتيو سنبالكو شريعتيو تقاتل أمت بحر حالت كي أما دايو السيد محمد رسول الله يو السيد محمد رسول الله يو أتلان دا زمانيو دا حق بلي ديويو دا أمن پرشتيو دا امن پرشتیو تلان دا زمانیو دا حق بلی ڈیویو دا امن پرشتیو دا امن پرشتیو تیاری لمن زورو سپین زرین سوری دا سمایو اسکر دا محمد رسول اللہ یو سلمی دا امانتیو سنبال کو شریعتیو سلمی دا امانتیو سنبال کو شریعتیو قاتل امت پہ ہر حالت کی اما دایو السید محمد رسول اللہ یو السید محمد رسول اللہ یو ناصر مکر دگار دے صفا مد تک لار دے پر گنہ مو گزار دے پر گنہ مو گزار دے ناصر مکر دگار دے صفا مد تک لار دے پر گنہ مو گزار دے پر گنہ مو گزار دے شعار مشریعت یا شہادت ذکر اختیایو اسکر دا محمد رسول اللہ یو سلمی دا امانت یو سنبال کو شریعت یو سلمی دا امانت یو سنبال کو شریعت یو قاتل امت پہ ہر حالت کی اما دایو السید محمد رسول اللہ یو السید محمد رسول اللہ یو زموگ ہر فولاد دے اراد مقاوی دے منا محاقق دے منا محاقق دے زموگ ہر فولاد دے اراد مقاوی دے منا محاقق دے منا محاقق دے مین پو محمد مین دا پاک رفو رزایو اسکر دا محمد رسول اللہ یو سلمی دا امانت یو سنبال کو شریعت یو سلمی دا امانت یو سنبال کو شریعت یو قاتل امت پہ ہر حالت کی اما دایو السید محمد رسول اللہ یو السید محمد رسول اللہ یو الشداء على الكفار رحماء بينهم يو مددگار د مظلوم يو مددگار د مظلوم يو لرون کی دا ایمان کو لا الہ الا اللہ یو اسکر دا محمد رسول اللہ یو سلمی دا ایمانت یو سنبال کو شریعت یو سلمی دا ایمانت یو سنبال کو شریعت یو اتحاد اللہ امت پہ ہر حالت کی اما دایو السید محمد رسول اللہ یو السید محمد رسول اللہ یو